د ولسمشر غني د ښه مدیریت له برکته پر افغانستان څنګه د ډالرو باران وشو. جنیوا کنفرانس کې ټوټل افغانستان سره څومره مرسته وشوه او پر کومو مهمو موضوعاتو خبرې وشوې دلته یې له موږ سره په دې ویډیو کې وګورئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو پخیر. جنیوا کنفرانس له افغانستان سره د شاوخوا 13 میلیارډ ډالر مرستې په اعلان سره پای ته ورسېده. د مالی وزارت چارواکي وایي چې د جنیوا په کنفرانس کې تر 2025 کال پورې له افغانستان سره د شاوخوا 13 میلیارډ ډالرو مشروطې مرستې ژمنه شوې ده. د شمروز خان مسجدي په خبره په دې توګه له افغانستان سره د کال څه باندې 3 میلیارډ ډالر مالی مرسته کیږي. هغه وایي ځینو هیوادونو د یو کال مرستې ژمنه هم کړې ده، خو د مالی وزارت مرستیال عبدالحبیب زدران بیا وایي چې دا مرستې په افغانستان کې له پرمختګونو سره تړلې دي. د ده په خبره ځینو هیوادونو ویلي چې په افغانستان کې به پرمختګونه او وضعیت ته وګوري او شرایطو ته پام به له دغه هیواد سره د لا ډیرو مرستو د ترسره کولو یا د مرستو د قطع کولو پریکړه کوي. لیدونکو په دې هیله چې دا د خوشحالۍ خبر به مو راسره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.